كان الناس أمة واحدة. وس يوبل خبر الله رب العالمين ذكر كان يرى دي خلق كده اختلاف ولد مختلف الدليل دي فرقي دي فهل كتابه كم وي زمن قمت كم دي الله فرمائي دا خلق خيول دلوا ما خيول دل پیدا کرده أمت. كان الناس أمة واحدة دا طول خلق اصل كي يو أمت او دا دي يو والي دا پارا الله تعالى را لگلو پیغمبران کتابونه امرا لگلو خروس تو خلق راول گید د انبیاء و نباد او د کتابونو د نزول نباد اختلاف په خپل وکړو سمره چې بیا د کتاب نه لری کېږي دومره وي فرقې ډېریږي چا به یو نزلی او په یو مخه زو بل مخه یو صحیح منهج دی وحیده د وحی منهج خو واضح منهج دی مثلا یو روډ دی او خسته روډ دی کولاو لکه اوس مثلا د موټر وې ده نو چې بس سیده رواني بس ځه سیده ځه بس خسته روډ او چې کله د دې نه څوک ودنګي کنه نو که په دې طرف تي کوزيګم په شړو به روانېږي او که په دې بل طرف کوزيګم په شړو به روانېږي څوک په یو طرف روانېږي څوک بل طرف اختلاف راغی کله چې په صحیح منهج روانې به اختلاف نه راځي په وحي باندې چې روانې دلته الله فرمایي کان الناس دا ټول خلق امه واحده یو ډله ومنه بالتوحید په توحید باندې یو و خو اختلاف کله راغی دلتا تقدیر دے پی عبارت کی فختلفو بالشرک پر شرک باندې اختلاف بیا را پیدا ش چې خلق د الله دا توحید پرې خو تو انسانان د آدم علی السلام زمانی نه پدی یو ډله باندې را روانو دا یو ډله وا په توحید باندې قائمو حتی چې د سې دور راغی چې شرک شروع شو چې شرک شروع شو تفریقه شروع شو ځکه دا مشرکان چې ته ګوري کنه دا هر مشرک به جدا جدا تصوري یو به یو خبره کوي بل به بل خبره کوي بل خبره یو به یو بابا پسې روان بل په بل دربار پسې روان بل په بل دربار پسې روان چا یو سره خپل تما تړلې ده او چا بل سره نو دی وجه نه الله فرمایي دا خلق خو یو ډله په شرک باندې چې کم دی جدا شو لکه دا په قرآن د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه کې او د ابی بن کعب کې چې کان الناس امه واحده فاختلفوا پکې شته دی خلق خو یو ډله خو اختلاف پکې به ورستو راغو د دې اختلاف د خاتمې لپاره الله سو که فبعث الله نراولې ګل الله تعالی نبیین پیغمبران مبشرین زیر ورکوونکي و منذرین او ير ورکوونکي د اختلاف د ختمولو لپاره الله پیغمبران راولې چې دا اختلاف ختم شي زیر ورکوونکي او ير ورکوونکي څوک چې ایمان راوړي صحیح عمل کوي ته زیر ورکوونکي او سوک چې الله نه فرمانه ني کې او شرک کوي او وي تیار ورکوونکي وانزل معهم الكتاب اور نازل کړ دا وي سره کتابونه بالحق په حق باندې یا ل اظهار الحق د پاره د اظهار د حق الله ول کتابونه ورکړه پیغمبران دا کتابونه څه د پاره ورک ل يحكم بين الناس د پاره دي چې فیصله وکړي په ما بین د خلکو کې فی ما پاغ خبر کی اختلافو فی چې دوی اختلاف کړي پاغه کې فی ما کی اشاره دغه حق ته هغه حق کې فیصله وکړي د دوی چې دوی په اختلاف کړي دي پر الله کتاب را لېږي معلومه دا شو چې د الله کتاب دا تش د ختمونو لپاره نه ګوره تش به د دې ختمونه کې دا لې حکما دي لپاره چې دی باندې فیصله کیږي دا د قانون کتاب دی الله رب العالمین دا لېږل وس سوال یره دا اختلاف چا کړی بیا دا اختلاف کله کړی نه بیا دا اختلاف ولې کړی درې خبرې اختلاف چا کړی کله کړی ولې کړی د دې درې سوالونو جواب و ما اختلاف فيه اختلاف نه کړی به دي حق کې الا الذين مگر هغه کسانو کړی دي او تو هو چ ورکړې شه او ته دې علم نه اختلاف چا وکړو ها علم والا ملاسب الله فرمایي اختلاف په دې حق نه دې کړې مگر کسانو اوتو هو چ ورکړې شه او ته دې علم من بعد ما پس دا غنا اوس بل سوال جواب یو خدای چې اختلاف چا کړې جواب دی علم والا کړې ځان دې پوهه
دویم دا دے کله کړه یل کی دې شنه په پویدنو نه نه وای من بعد ما پس دا غنا جاءتهم البینات چراغلو دوی تخکار دلائل دلائل راغلی او خپې پوښوي دي ها اچی پد علم ولا اختلاف کو او د پوی نه پسې کوي چې په پوښوي دي دا ولی وی نو وی دې ولی کړه دې اختلاف وی بغي ام بینهم د وجه د زد نه په خپل میانس کې دا ستاره دریم سوال جوړ شي زد نه کار شي په یو فرقه کې چې واقع شي به دا غیر پر تعصب کې زد بکې تاویلونه بکې نه پالی کتابو کې دا مصیبت او مختلف فرقې یو او یا په يهودو کې دوا او یا په نصارو کې زموږ مت کې درې وي نو اره فرقه د خپل مسلک او د خپل رائے د پاره سکه تعصب خپل فرقې د پاره خپل نظریه او عقیده د پاره بغي ام بینه نو معلومه شو چې اختلاف کوي پوی خلک او کله کوي چې خپ خبره پویش یعنی دلیل معلومه ولې شي دلایل خوشته کړه وینا نه دا به موږ نه ګور الکه لګي وګوره چې لږ تحقیق دي سی واشي کړه چې نه ګوره ته حق لسرش دی وخت کده چې خلک شته چې باقاعده په مدارس کې پابندي لګوري چې امام ابن تیمیه رحمت الله علیه کتاب خاله بنا ورځي امام ابن قیم رحمت الله علیه کتاب بنا ګوري الکه نو تاسو جاهل خونی وی ګوره په عربی پویږي خبط پیژنې کله خبره خو وی مانه کنو می مانه کنو حق پرست علماء اوی تسبق ګوري ته ته هدایت سوش دلائل خوشتا کتاب او سنت موجود دي خو ته دې ته نظر نه کې قران او حديث ته دې ته نظر نه کې امام بخاري په سکندري کې بعد يرد داغه حديث تسبق ګوري نو دا خو ته دلائل راغلي او د دلائل ابن بعد ته اختلاف کوي ولي کوي بغيم بیانم دا وجه زد نه بخبل مين الله فرمایي فهد الله الذين امنوا الله مؤمنان ته هدايت کړې دي د اختلاف په وخت کې د حق هدايت او تلاک مؤمنان فلا لا رکلاوي ځکه دا حق تلاش کوي فهد الله الذين نخودنه کړې الله تعالی کسان ته امنو چې ایمان راوړې دي لما دا غسیز منه دا حق اختلافو فيه چې د خلکو اختلاف پاره کې کړې من الحق چې حق دي مراد ټول دین دې دی نبی اذني په خپل حکم باندې الله ما په خپل حکم مؤمنانو ته هدایت کړی دی صحیح مسالې ځکه دوی تحقیق کوي په حق پسې ګرځي او دوی ته الله حق خودلې او دا غیر رهنمایي وته کړې والله الله چې دی يهدي من يشاء رسي چاله چې وغواړي او رواني چاله چې وغواړي لا صراط مستقيم لارې نیغې طرف ته الله چې چاله وغواړي نیغه لاره باندې روان کړي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه مخکې دعوه الانبیاء ذکر کړو اوس وی ګوره دا انبیاء چې دوی ته چا هارون نه وچول دوی ته چا مرحبا ورکړل نه ویلې بلکې تکلیفونه ول ورکړ مشکلات او تکلیفونه د الله لپاره تیر کړو دا غي مؤمنانو مرګرو ام حسبتم ايستا سودا ګمان دې دا مونږ ته الله ستا سودا ګمان دې ان تدخلوا الجنه چې تاسو به جنت ته داخل شئ هم د سی بغیر د امتحان نه مفتک به جنت ته لاړ شئ ولما ياتيكم ولا حال داني چې تر اوسه پورې نه دی راغلی تاسو ته مثل الذين حالات په شان دا کسانو مثل مراد دی الحاله او حال داني چې اوسه پورې تاسو ته نه دی راغلی مثل الذين حالات دا خلکو خلو چې وي تیر شوی من قبلكم تاسو نه مخکې چې کوم خلک تیر شوی سوق دی الانبیاء والمؤمنون د دغه انبیاء او د دغه مؤمنانو په شان تکلیفونه او امتحانونه در باندې لانه دی راغلی او ته یې زبر جنت ته لاړ شم په مفتو کې جنت ته نشې تللی خو نو هغه باندې څه چل شو دا غوی امتحانات او ذکر کې او تکالیف مستهم البأساء رسیدلی غوی ته تکلیفونه د مال بأسا ویلې کې مالی مشکلات او سختۍ فقر پراغه تکلیفونه پراغه د مال والضراء مرضون د بدن زران مراد دي د بدن بيماريان او تکاليف او زخمونه اول او تکول دریم دا د وزول زیرو او یو جړه قولې شو دي ته حرب اعصابي و اعصابي جنگ چوتو نفسیاتی جنگ زلزلو دي ته لکه ایستا خلاف پروپاګاندا کوي ستا خلاف چې کوم نه قسم تیاری رايري کافران چې دغه درغو داسي وو کو داسي وو کو دا دمکې نه مده انبیاء او مؤمنان ته ملاوي دي ار ټیم زوب زیر و جړه قولې شو زوب زیر کې دي ته اشاره ده لکه زلزلہ چې سیزونه جړه کوي دې د سی و جړه قولې شو خو په زی ولاړو ګره دي دین نه وانه وړي دا انبیاء او دا وی مرګري
دومره تکلیفونه وی ولا ورکړی شو حتا تر دې پوری یقول الرسول چوبه ویل رسول دا غواخه رسول مراد د اری زمانی رسول چې تکلیف پر راغله تر دې پوری چوبه ویل رسول والذین اوکسان وامنوا چی ایمان به راوړی معه په ملګرتیا د رسول کې معه کې د معیت نه مراد د معیت الصحبه والاتباع معیت الصحبه والاتباع د صحبت او د غرنګ د تابعداري ملګرتیا اغه مرګری و چې د رسولان سره یې بموئل متا نصر الله کله بر عظیم مدد الله دې سمانا ولې د الله مدد نه امید اوس نه امید نه دې کې اصل کې طلب دې د نصرت د الله چې الله غطا چې وعده کړي او مدد بر عظیم کله بر عظیم الله راي ولا زر کله دومره تکلیف به پیراغ دومره امتحانات به پیراغ چې به ویل متا نصر الله کله بر عظیم مدد الله نو الله به تسلی راولې ګل الا خبردار ان نصر الله يقينا مدد الله چې قریب اغنز دې دې يسالونك ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خير فللوالدين والاقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم دي زين اوسا دو سوا و دو سوا اختمایت پوری اتلس احکام ببیانی دی تدبیر منزل دی تاغ کورنی نظام و داغی اسلامی لیکی اورد بکی دی رسمون دی جاہیلیت پدی که اول د مال متعلق احکام او خبر رولی دغرنگا احکام دی قتال وغیرہ نروس تو بیا د شراب او د جواری باره کې خبر وکی د طلاق او د رجوع متعلق احکام هغه هم ذکر کړي هغه احکام چې کوم تلس بیانې کې باره کې دلته ولنه حکم دی دې کې د بیان مصارف الانفاق چې تاسو د مال په کوم ځای کې لګوي او چاله به ورکوي دا مال اورد دې په جاهلیت والا باندې ځکه جاهلیت والا به دا مالونه غلط استعمال او اسراف وکاو الله وی دا خلق ستانه تاسو کې زمانه وی چې دې به څومره مال خرج کړي او په چا باندې به خرج کړي يسألونك ابي تقوس استانه زمانه وی ماذا ينفقون چې دې به څومره مال خرج کړي څومره مال به خرج کوم او په چا باندې به خرج کړي قلت وتو اي زمان ابي ما انفقتم اغه تاسو خرج کوي من خير سمال خير نو مراد حلال مال دي تاسو څه مال ورکوي دي کې اول دخلوا نزدي رشتہ داران خير وساته فلل والدين ان ذا طار د مور او پلار دي ول اقربين او د طار د خپلوانو واليتامى او د طار د يتيمانو والمساكين او د طار د مسكينانو وابن السبيل او د پاره د مسافرو اولي والدين ذکر کړه مور خپل ځکه دا چې د دوی حقوق په تابع دي لازم دي دا انفاق په تابع دي فرض دي ځکه چې کله ستاسو خپل محتاج نه به بل چا له مال مور کوا دا وی ضرورت نه اول پوره کړ چې کله ستاسو مالی طاقت شته دي دا غرنګ به ستا خپلوان دی یا خپلوان دی د مور پلار د وژن خپلوان دی کا ستا د پلار کور نه دا د مور کور نه دا ستا خپلوان دی دا غرنګ په معاشره کې کمزورې مخلوق یتیمانان مسکینان مسافر وما تفعل وجهك ويتاس من خير سنيكار فان الله يقينا الله به عليم فغيبا نکوي دې هر نیک کار چې الله د پته طالبہ جردرکی خطب علیکم القتال وهو قوه لکم دویم حکم دیکھ اوصل اللہ رب العالمین دا غاب دورا مثال لوری مخید آیت کی تیر فنبا سا او دورا تکلیفون برمان رازی کا نازمائی شنو
دا مخکې د بأسا مثال چې مال بلګي غواره اوس دلته وي بدن باندې باندې تکلیف راځي قتال او جهاد دا ذکر کوي اوس قتال او جهاد شرعي چې کینو ازمایښونه راځي د کافر په مقابل کې او بدی هیت کې یو تنبیه ده هغه دا ده چې په شریعت کې کوم امور دي د دې خوال او بدوال دا په عقل باندې نه معلومي عقل ته نه اړ کني عقل خو یې چلکه دا jihad خو ګورو خکار نه دا خو جنگ دي ظاهر الله فرمای نه ته یو سیس تبد ګورې کو خیر ولی کافر د الله نه نیری ستاره تاسو د جنماز نه نیری کافر چیری ستاره د ټکنالوژي نه نیری تبا دا اللہ عبادتم کے دا اللہ بندگیبم کے بخپل دین با عملم کے خود کافر دا مقابلی دا پار بخپل ٹکنالوجی جوڑے دید پار چی کافر تا سرا سونے کی جنگونے کی دید خپل دین دفاع دا مسلمانان و دا امت دفاع دا لازم دا کتب علیکم ان قتال و فرس پریشوی بطا سبان دا قتال تاسمانی جنگ فرض کړی شوی جنگ چا سره دی دا بچا سره چې کوم کافران دي لیسره قتال او هو کره لكم او حاضر اجدا تاسو باندې بدلهږي طبعا طبيعت باندې بدلهږي الله یې کوم طبيعت ستاسو درنم لګي خدا قتال فرض دی او دې کوم مقصد څه دی اجتناب عن اتباع الهوا بخلاف الشرع شریعت په مقابل کې د خواهشاتونو اجتناب کړه خواهشاتو ته بيداری ونه کړه خپل عقل پسې مزه خپل رائے پسې شریعت پسې ځه ځکه الله فرمایي وعسى ان تكرهوا او کې دې شي تاسو بابت غړې شي ان یو سي زه خير لكم او غره تاسو د پاره وګوره معلومه شوه چې د شریعت احکام د بندگان په مصلحتونو باندې مبني دي د چا په طبيعت باندې مبني نه دي چرچا طبیعت کی او شیخین و مصابا خیو چی بدنی و بدنی نا دیکھ ممن دی شریعت مصلحت تگور چی اللہ و رسول خن و بس خلی چی اللہ و رسول بد دین و بد بی من بخبر عقل والی دا خبری نکو ذکر اللہ فرمائی کی دیشی تاسو ببزنانی شیعن یو سیدو هو خیر لکم و بغوریس تاسو بپارا و هو خیر لکم کی دعوه حالیه دی غور خوستاسو د پاره زکه د دا جهاد چې غلبه راشي په کافر باندې غنیمتونه هم درته میلاو شي نو دغه رنګه ستاسو د دین دفاع راشي نو که پکې وفات شولې نو شهادت دین الله بدله جنت درکې دا خیر دی ظاهر کو تا باندې بوج دی خو خیر پکې دی وعسى ان تحبوا كيدا جفتاسو بمینا کوي خوخ بغنی شي ان یو سیز وو هو شر لكم او بشری ستاسو د پاره یو سیز متخغنی تبو سره مینه کې اجدا خکار دی حاضر کې بشر لکه مثلا د jihad پر خودل متا تخکار ودی کې شر دی نقصان دی کنه کافر به غالب شي مسلمانان به مغلوب شي غلامان به شي کمزوري به شي د مسلمانانو ملکونه ول دی الله سنوزي ملک وستایو اډر به به د بل شي د دنیا نقصانات دي او د اخرت نقصانات دي والله يعلم ان لا تلاكم به وانتم لا تعلمون وتاسن کوی گئے دیک علت دې ما قبل دوانو جملو د پاره معنا دا علم بكل شيء او دا ارش شر او دا خير علم صرف د الله سره دې تخبل عقل باندې دا تلل مکو اجدا خدي ودا بد الله کوی گی تاسن کوی يسالونك عن شهر الحرام قتال فيه دیک دریم حکم دې اغه د کوم مبارک اوقات دي دا غیر رعایت بکوي چې کوم سرور مې شي د حرمت دي کې قتال او جنگ م کوي پرون موږ ویل سرور مې شي ذل قعده د ذل حج د محرم دی بل رجب دی شریعت کوئی دي کې بتر جنگ آغاز نه کوي که کافر به کړه به سره ته جنگ کوي نلا فرمایدا خلقستان ته کوس کوي ای زمانه دی چ په دې د حرمت په میاشتو کې جنگ کول دا څنګه کار دی دا تاسو څه کړو دا تاسو د مکی مشرکانو کړو ا د مکی مشرکانو د جاهلیت ردم دی بده هغه مچ کله کمزوري وسایل وسره نو پیسې وسره نو طاقت به نو
نبي به دې حرمت د میشتو لحاظ کو تعظیم به کو جب به کې به ناروا غنه ګنا به غنه چې کله مضبوط کنه به دې لحاظ نه نه کو به ورتل کو دشمن باندې رعایت به نه کول دا غرانګه صحابه به منه کول د مسجد حرام نه کفر کو په الله باندې دا غد زلزل نمونه دا وس دی یو واقع راغد عبد الله بن جحش رضی الله عنه په سریه کې مشرکان هغه نه پروپاګاندا جوړه کړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکی د قریش یو قافله روانه دا غید معلومات د پاره یو دول صحابه ولېګل امیر په مقرر کو عبد الله بن جحش رضی الله عنه دا ملګری و د ځان سره بوزه زیلار شه همال دا قافله په اړه کې معلومات راوړل ځکه مکمل منظم نظام دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو منظم حکومت جوړ کړی مدینه کې او په کار دا چې اسلامي حکومت چې هغه د خپل دشمن په حرکتو او سکناتو نظر ساتي چې ته ملک ته نقصان ورنه کې مسلمانان ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدینې د ریاست پوره تحفظ کو خواوشه وجه مشرکان کوم حرکت کو د الله نبی پر مسکسان لګل چلته مسلمانان له نقصان ورنه ندا دولس کسان چې لاړ په غسریه سریه په شکل اډل په سیروان دي ته پتا نه نو شپراغه او درجه میاش د اخره شو رجب خو د حرمت میاش دي ته څه پتا سبا رجب دی او نن میاش د اخره شوه صحابو ته پتا نه په دې کې یو صحابي راولګیل او هغه گزارو خپل دې مشرکان باندې یو کسې پیویشتل ویشتلو بس آقوی او دا دا جمع دا الاخرا خیری تاریخو بس جمع دا الاخرا نم ختم شو بیگان دا شوی رجب شروع شنو پر رجب پر جمع خنن او دا صحابین چی دا کارو شو بخطاو شو کاغتا پتاوی نو با دا کار نکوالی او دا اللہ نبی متدانو ویرش گی نبیو ولی صرف دور این معلومات را دران بس زد اغنی پر خطا سر دا کارو شو دی خبری ندوی دندورا ورکل دا مکی مشرکانو بور او دی مسلمانانو ته دی ګور د حرمت د میشت له حاصل نه کوي پر جب کی زم سره ویش دا خو د حرمت نه دا خو د عزت نه الله فرمایي ټیک ده ټیک ده په دی میاش کی جنگ کول دا خو کبیره ګنا ده خدا تاسو چې کوم کار نه کوي دا اکبر ګنا ده په خپل ته په مسلمان باندې په خطا یو کار په اعتراض کې لګي چې ګور د سیو پر دسی او په خپل لګې په مسجد حرام کې د شرک شروع کړل دي مسلمانان دي چې منکړي او دا څنګه مسجد حرام کې قتال کې لګې د مسلمانانو سره ظلمونه وکوي د خپل جرم د تجربه مخکړي خپل غطا سو غټ جرمونه کوي او ټول نه غټ خبره دار چې شرک پتا سو کې نو شرک خود دې قتل نه غټ ګناه ده چې د دې صحابي د لاس د کس ولګې په خطا باندې نو د دین او استاد دا شرک غټه ګناه ده نو ځان ته نه ګوري په مسلمان اعتراض بای سره دې سي خپل په غټو جرمونو کې مبتلا یو په بل کې وړو کې باندې کار وې نه نو ګور کاند سي وکړو ګور دا سي وکړو دا سي کار کوي خپل عیبونو ته نظر نه خپل په ټول عیبونو نه ډکی دا سي نه ده پتا الله دا ایت راولې ګور یسالونک ابي تقوس کستانه زمانه وی عن شهر الحرام فبارد میشت د عزت کې قتال فی په بارد جنگ کولو کې په دې میاشتو کې چې دې کې جنگ کول څنګه دي قل تو تو وای زمانه وی قتال جنگ کول چې دی فيه په دې کې کبیر دا لوی ګنا ده په دې کې جنگ لوی ګنا ده خزا په خطا سره یو صحابي نه دا کاروش قصد وینه وکړ راشه استاسو د جرمونو لیست ته لګو سو غوړی او صلی الله مشرکانو جرمونه شماري قوه صد خلق منی کول عن سبیل الله اذا الله دلارنا او کفر بی او کفر کول د الله تعالی په توحید باندې او په الله باندې والمسجد الحرام او خلق منی کول د مسجد حرام نا بل دا د و اخراج اهلی او وخل او شړل د اهل د مسجد حرام منه د دې زینا اکبر دا خو ډیر لوی ګناه دا عند الله پنیز د الله باندې دا جرمونه خو د الله پنیز هغه کبیر ګناه دا اکبر ټول نه غټه اکبر عند الله دا ډیر لوی جرم دی پنیز د الله باندې من القتال فی شهر الحرام د قتال په شهر حرام کې قتال نه خدا غټه ګناه ده
چه مومنان و اخراج اهله اهل د مسجد حرام سود دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه د دی علاقه د دی زیو او بند دی مسجد اهل اصل کی دادی ځکه دا مسجد دی توحید مرکز او دا صحابه دا د الله نبی توحید والے تاسو اهل نه او هغه اهل د دی مکه نو وخت او د مسجد حرام مجبور په هجرت باندې استاد ګناونه کډیر وی دا لاسه کې پتا شو شرک دی والفتنه او شرک چې اکبر او دا خډیر لوی ګنا دا من القتل اذا قتلنا دې ته تخصیص بعد التعميم مخکې عام ګناونه ځکه اوس خاص شرک تاسو وایي چې صحابي قتل کړي او ټیک دا قتل وکړو خو په خطا یې وکړو تاسو قصدا لګي شرک کوي نو تاسو دا شرک ډیر لوی ګنا دا قتل نو تاسو کې غټ ګنا موجود دی چې شرک کوي لګي وصلى فرمای د دې کافرانو مزاج دادې تاسو سره به دوی جنگ کوي تر دې پورې چې د دین نموالې چوسي ورسي د دین نمرتد کوي ولا یزالون من شوی دا کافر یقاتلونکم چې جنگونه وکي تاسو سره حتا تر دې پورې يردوکم چې دوی وګرځي تاسو عن دینکم تاسو د دیننا ان استطاعوا کچرت دوی طاقت ورسي چې وسي ورسي د دین نه دیاله و صلی الله فرمایي چې څوک مرتد شو او د دین نواړې د دس سزا تخويف او خروي ذکر کوي د اخرت یې مرتدین وته و من يرتد لو غسو چې واړې د منکم استاسنا عن دینه د خپل دیننا فیمت او د مړ شو او هو کافر او حال دار چې کفر کوونکی او دین نواړې د نعوذ بالله مرتد شو او په حال د کفر کولو استمر غره فاولائك هم ذاك سان حبطت اعمالهم برباد شردي عملنا في الدنيا بدنيا كي والاخره او باخرت كي اعمال برباد دي ارتداد دوجنا اعمال بربادي ولا عايز دنيا واخرت كي اعمال برباد واولائك ذاك سان اصحاب النار دور على دي هم فيها خالدون دي باغي كمي شيء هميشه وقود جهنم كي ولا عايز ان الذين امنوا سروس مسلمانان ذکر کوي او مؤمنان ته لګي دي بشارت او زیره ور کوي دا مسلمانان او بل قسم چې ګور کافر په ظلم کوي او د ظلم باوجود د اسلام نه ناوړي او بلکې د الله د دین د حفاظت لپاره هجرت کوي د لوی لپاره زیره ان الذين يقننا كسانا منوچی ما نه راولې ده والذين وكسانا جرو چې هجرت کړي د الله په لار کې وجاهدوا جهادن کلی فی سبیل الله فلار ذا الله کی اولئک ذا کسان یرجون رحمت الله دوی خو امید لري د الله د رحمت الله کو دوی رحمتونه کوي د الله د رحمت کو امید باندې بلا قربانی نه ورکه ایمان دې نو هجرت دې نو جهاد دې والله الله چې غفور رحیم بخنه کون کې رحم والا دې یسالونک عن الخمر والمیسر سلورم حکم د شراب او د جواری په بارک الله فرمای ګوره دا شراب او جواری په ترتیب ترتیب حرام شوی شراب په یو ځل حرام نه کړ فورا ځکه هغه زمانه کې وي ډیر پاخه شراب بیسکل مسلمانانو ته اول په ځل کې د دې نفرت واچو تربیته په ترتیب ترتیب باندې وشو ځکه نو ویلي مسلمانانو وسوس د کفر نه راوته اولی او تداویلی مړه دی جواره او شرابو کې فائدہ نشته او نقصانات پکې خډې یل نزلې ته ولا تور نبی ارسو سورتی نساء کې وای اے ایمان والا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى مستبن نس دې کې په داسې حال کې چې تاسو نشه نه ته پابندی لګه سخته چې مونږ ټیم نس دې ګور نشه مشه باندې کې بیا صحابو زاری کولا یا اللہ دا حکم منت واضح کا یا اللہ دا حکم واضح کا سورۃ مائدہ کی مکمل پابندی رہا چھ شراب و جواری دا کارونا مکمل حرام اس پابندی ہو لگیا دلتا اللہ فرمائی یسالونک دوی تپوس کا استانا عن الخمر پبارد شراب کی والمیسر و پبارد جواری کی خمر و تولی وی ما خامر العقل چی عقل بانی پردر ہوئی کم سړی چې شراب اوس کې نشو کې د په عقلم پرده راشي په ځان به نه کوي ګړې وړې وای او تی بوتې وای بیا لګي بیا د دې شراب په حکم کې ټولې نشي داخلي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي
كل مسكر حرام وكل مسكر خمر هر نشي كده ده حرام ده هر نشي شيء او هر نشي شيء بحكم ده شراب وكده اتا سوبر ما هو يلي كده بعض خلق تقوس كده ده نصوار بحلالي وكحرام هي او بعض هو يرى دي كده ندا نشا ندا ما چنا شرن دا پدی روجہ کې دا پتندې بار ولی بجاوي چې چا ته سویلې پپو زباري مچنه پرې دی او پکاره پار خبره وای او چې وسما خام ازان ټیم چې په دې انتظار یې چونډي وکړه لګون پدلو نه شکه مبتلای د الله باندې او بل متا سویلې چې د خر په شونډه کې واچو تر هغه چوک پور روغ نشیتل لري راغورځي څنګه نشته نور څه ته نشته سپینه چ خراب ورزی دا څنګه نشانه ده تسریت دا نشانه خپخه کله چرس کی کو پودر دی کا افیو دی ټول حرام مردار شي نه دي نه ځان ساتل وکړ دی الله ربا مال دی برباد کا صحت دی برباد کا الله دا نه ناراضه کی قلت او ته وای زمانه دی فیهما پدې دوانو کارونو کې اسمن کبیرون ګنا د لویا کبیره ګنا خدا شرابم کبیره ګنا جوارین کبیره گنا اسم کبیر کبیره گنا ہاں باز خلق کہہ رکا ودی کو فائدے مشتری شراب چوس کے وجہ سے بلک سور کے شے او دا چل مو جا چل مو دی کی دا چل کی یوا چل کی زبایا مر گئے وا پے سفر کے ورا سا زدی گاڑی دی شیشی طرف تا ناس سفر لری بار بار به دا نسوار ټوکل ما ته مې لیسه لګې پاجا فړق نسوار یا ما ته اوس ډیر سخت تان کړم ځکه سفر هم سلان نه دی بیا به چوندې وره ما دا پرې راک مې بیا زما بیتیاج نه کیږي نه نه شم پرې خاوه مې مو ولا بیتیاج نه کیږي د څه سره یاد شوې اې دا الله باندې صحابو به شراب سکلو چې الله حکم راولي ګو بن چاټې ما ته پرې دا لوخي مو سم ما دي سي ایمان او صحابو ندیک الله فرمای ټیک د تبه فیدی پکې دي خو هغه فیدی لګی دی او ګنا ډیر راکړ نقصانونه ډیر دي قلت او ته وای ای زمانه دی فیهما پدې دوانو کارونو کې اسمن کبیر ګنا د رویا و منافع للناس او فیدی دی پدې کې د خلقو د پاره فیدی لږ د خلقو دافع ده خو اسمهما او ګنا د دې دوانو چې اکبر او دا ډېر لوی ده مې نفعې ما د فېدې دې دوانو نه دینه معلومه شي یو سیس کې فېده لګو نقصان ډېر مې استعمال او ځد دوه سات د دې نقصان ډېر وي يسالونک او دې تقوس کې استان ما ذا ينفقون چې څه شي دې خرج کړي او څومره مقدار باندې مال ولګي قل العفو تو تو د زیات مال نه خرج کوي کم مال چې ستاسو ضرورت نه زیات دی کنه استاد خرچین نو بدی که دغه کو انفاق کو دا ولګ دا الله په لارې کذالک یبین الله دغه شان واضح حکم بیانې دغه شان وضاحت سره بیانې الله لكم تاسو تعالی آیات آیات نمبر دی آیات الاحکام دا احکام او ایتونه تعالی بیانې چې ټول احکام روان لعلکم تتفکرون دی پارش تاسو فکر وکئ فکر وکوي په دنیا په دنیا کې ول اخرت او په اخرت کې فکر من شي دي احکام کډیر خيسته فائدہ ده د دنیا په کې او د اخرت هم پکې الګ د خپلې دنیا فکر وکړي چې دلته صحیح ژوند تیر کړي د الله بندگی وکړي او په اخرت کې کامیاب شي.